سلامونه دوستانو، امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. دوستانو په دې ویډیو کې در سره د مردانه کمزورۍ لپاره یو ډیره په زړه پورې نسخه شریکوم. که تاسو هر قسم مردانه کمزوري لرئ نو ستاسو مردانه کمزوري به په دې نسخې سره ختمه شي. تازه څېړنې ښیي چې په ټوله نړۍ کې 40% خلک په جنسي ضعف اخته دي. که تاسو هم داسې مشکل لرئ نو په دې طریقې حل کړئ. د دې طریقې څخه وروسته تاسو سره نسخه هم شریکوم، نو ویډیو تر پایه وګورئ. اول، منظم او ډیر مقاربت کول، ځکه هر څومره چې زر کوروالی ترسره کیږي هغومره ورسره د انزال عملیه کې ښکیل اعصاب قوي کیږي. دویم، سیګریټ پرېښودل، ځکه سیګریټ نیکوتین لري او نیکوتین په رګونو کې رسوب کوي، رګونه تنګوي، ورسره د وینې جریان کموي چې بیا ستاسو تناسلي آله نه سختیږي او سمه نه درېږي. دریم، د ښځې لخوا میړه ته ډاډ او جرأت ورکول، ځکه میرمن باید میړه ته د جنسي ضعف پیغور ورنه کړي. څلورم، د خېټې وازدې یا چربي ویلې کول، ځکه د خېټې شاوخوا وازدې د انسان نارینه هورمون کموي. پنځم، د شپې کافي اندازه خوب کول، ځکه که څوک له نارمل اندازې یعنې له 8 ساعتونو کم خوب وکړي نو له 10 تر 15 سلنه یې د نارینه هورمون ټیسټرون کمیږي او بیا په جنسي ضعف اخته کیږي. دوستانو، اوس سره د نسخې لپاره اړین مواد شریکوم. یو دانه لیمو واخلئ، یوه هندوانه واخلئ، یو انار او یو پلې اوږه واخلئ. د جوړولو طریقه یې داسې ده: هندوانه ټوټه کړئ، داسې چې د بیخ سپین ځای یې ورسره راواخلئ. تور زړي ترې لرې کړئ، بیا یې ټوټه کړئ او د جوسر په ماشین کې واچوئ. بیا له ترش لیمو هم پوستکی په چاقو داسې وباسئ چې منځ کې سپینه برخه یې لرې نشي. په منځ یې 4 ټوټه کړئ او په جوسر کې واچوئ. بیا انار پاک کړئ او دانې هم په جوسر کې واچوئ. بیا یو پلې پاکه شوې اوږه هم په جوسر کې واچوئ. جوسر چالان کړئ او د لیمو او هندوانې ګډ شربت جوړ کړئ. د شپې لخوا یې ازادې هوا ته کیږدئ او بیا د ورځې 3 وخته په نهاره یې وڅښئ. دغه کار هره ورځ ترسره کړئ، انشاءالله جنسیت، قوت او د آلې تناسلي درېدل به مو ورسره زیات شي. په دې هیله چې دا ویډیو به ستاسو لپاره ګټوره تمامه شوې وي. که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو خپلو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. دا ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ چې تاسو ته نور هم دغسې په زړه پورې ویډیوګانې جوړې کړو او تاسو ته د هرې ویډیو راتلو سره خبر درکړل شي. ډیره مننه.